نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. دم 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 دګ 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 سمور ګولا څه چل در باندې شوې ده لیوانه شوې که څه بلا دم دم لیوانه شوې ده يم کپ خو دې خوشحالي کوم خوشحالي بس کا بس کا ده خوشحالي دي از ما تر مخه مکوا خواله پاندې کې ده چې ستا تر مخه کوم راپورته شه راپورته چې په ګډه اتنو کو وایم بس کا ته هیڅ خبره نه خمبر ګولا ډیر مینتون را باندې مکوا که ته خبر شې چې ولې دومره خوشحالي کوم رحیمداد نه یې پسې به ځواب ولېږې چې له ډول او سورني سره راشي او د کلي د ځوانانو په سر کې به تا اتڼ ته ولاړې تا څه اپلاتې وایې ته اپلاتې نه وایم که خیر و ډېر ژر به دې واده وشي له خیره واده د څه شي واده زه هېڅ خبر نه یم تا خبره بیا واده ته ورسوله بس دا مې واوره او منه یې مه زه نو لاړم دوکان ته وګرځه تلی نه شي سمه خبره وکړه چې څه دې اورېدلی دي د مور او پلار له خولې مې واورېدل چې تا ته کوم چېرته په مرکه ځي د چا کره مرکه لېږي د هغې نوم درته نه وایم چې وایې نه وایې له دې ځایه به پښه رانه تېره نه کړې پرېمې ده چې راباندې ناوخته کېږي که د ناوخته کېدو په فکر کې وای ما ته به په ډولو اتڼ نه راتلې چې نه مې پرېږدې بیا نو واوره وایه کنه څه خبره ده یاره قمبرګل لالا دومره مې واورېدل چې مور او پلار مې د سرور خان کره مرکه لېږي په نورو یې خبر نه یم خو د حمیدې نوم مې د مور له خولې نه واورېده دا څه وایې ثمرګله داسې به نه وي ته لکه چې ما ځوروي لیونی خو نه یمه چې خپل مشر ور به ځوروم ه چې داسې ده بیا خو راغاډې اوسه دا خبره رښتیا شوه نو لویه شیرینی دې په ما پور شوه